السلام علیکم، په خیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا اند ویلکم. طيبانو راغلی ما د ستالف درې ته. نن تاسو سره شریکو ما د ستالف درې د ښکلاګانې. نن د کابل د ګرمۍ څخه زو بیرون د یخو علاقو په طرف نو راځئ چې د استالف د نظارو څخه خوند واخلو. د کابل څخه د ملګرو سره یو ځای مو حرکت وکړ. د لارې نظارې بیا ځان ته خوندورې دي او نن سبا د انګورو، ګیلاسو او نورو میوو وختونه هم نږدې دي. دا د انګورو باغونه دي، دا ټوله ساحه کې انګور دي او راکته سو ګورو چې دلته انګورې نیولی دی. نه دی نیولی، نیولو وخت خو نه دی، خو مطلب واړه واړه شاخونه معلوم شوي نه دی معلوم شوي. دا ټوله ساحه چې څومره ښکاري دی طرف ته، دا ټول انګورو باغونه دي. دا صبر دی، دا طاهر علي دی او نثار صاحب چې دی هلته را روان دی. څنګه چل دی، انګورې کړي که نه دي کړي؟ تاکونه داسې واړه واړه تاکونه کړي دي. شمال ډېر تیز دا بیا ګیلاس ونه ده. د دې ځنو مستې بیا ډېرې مشهورې دي. استالف دغه یو دانه په 50 افغانۍ ده، دا غټې 50 افغانۍ ده او دلته بیا ګوري مکمل کسان دا مستې راباسي او دې ساحه کې خرڅوي او ډېر خوندورې دي. زیات خلک چکر ته راځي بیا دغه ساحه کې کینی. دا ساحه یو خدا ده چې مکمل ونې دي، سوری بدلته ځایونه جوړ کړي، قالینې اچولي دي او بس هر کس راځي قالینه باندې کینی او یو چای او مر آرډر ورکړي چې شي د خوراکي او بیا د دې ځای نه نظارې هم ښه. او د دې ځای په د آخري ساحه کې هغه قصر غوندې ځای دی، هوټل دی، تخت استالف کوم ډیزاین چې ورکړی کوم ځای چې دی نو هغه ساحه په داخري ځای کې ده. هلته ورځو، دلته د راتلو 50 افغانۍ ټیکټ دی. اوس دې ځانه هوټل جوړ کړی ده او هم پخوانی نظارې هم دي. Thank you.
پورتن چې راکته کیږي بیا داسې یو ساحه د سړک دی چې مکمل هم سکت شوی دی. زه پیاده روان یم او ښه ده. سړکونه بیا د دې ځای پاخه دي، سړک خام نشته، د سړک نه تر اخره پورې مکمل لارې پخې دي. ستالف نو د خاوري لوښو دپاره مشهور دی، ویل ته یو چانکه او دا شیان هم جوړ کړي دي. مطلب دا دی چې دا ساحه مشهوره ده همدې شیانو دپاره ده. او دا د ستالیف د خاوري لوښو بازار دی، کوم بازار دلته مکمل ده. خاوري لوښي او شیان خرڅیږي او جوړیږي همدلته، نو دا هغه بازار ده چې مکمل شیان دلته د خاوري لوښو پیدا کیږي. دا یوه لاره داسې پورته ختلې ده، ګورو نو چې پورته نه څه نظارې دي، به هم تاسو سره شریکې کړو. تقریبا آخری سر ته راورسېدو او دې ځنه دا نظارې تاسې وګورئ. دې هلکانو ښه ځای نیولی ډوډۍ دپاره، نیمې ته راختلي دلته ډوډۍ خوري. بیخی آخری سر ده، اوس به ګورو بیرته کته کېدو لار به پکې را پیدا کوو. د ستالیف په دې ویډیو کې همدومره، تر بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ. الله په امان. Oh.